او خوب وحی وی د نبی صلی الله علیه و سلم سترګې با ودی وی او زړه به یې ویخ وو. ابن عباس رضی الله عنهما وایي چې د انبیا او خوب هم وحی وی. بیا یې دا آیات تلاوت کړو: بشکا زو په خوب کې وینم دا چې بشکا زو تا ذبح کوم.